السلام علیکم انګول موبایل راته فرماتی و څنګه چې موږ دوه ورځې مخکې ما یو ویلاګ جوړ کړی و هغه کې ما تاسو ته ویلو چې یاره موبایل مارکیټ چې کوم دی یا موبایل خرڅېدو غوښتو چې کوم دی دا غي څه صورت حال لري باغې ما تاسو ته خبر کړو هغه کې ما تاسو دوه خبرې کړې و چې دې کې دوه خبرې دي څنګه چې خلکو یا فیک نیوز خور شوی یاره موبایل ارزانه شوی دی او موبایل چې کوم دی ډاون شوی دی نو دا یو دا خبره ول ما تاسو ته خبر کړو چې ټیکس ختم شوی دی حکومت د سیړه ولا کمپنیان چې کوم دی افیشل اعلان نه دی کړی بل خبره موږ د صدا کړې و چې را موبایل کم ارزانه دي او کم موبایل چې کم دی ګران دي خپل ځمان دی ولاړ دي نوډیر مرګور آی کی به ماته کمنټ سو نوډیر مرګور چې کوم دی تاسو سوال کو چې را سلمان به تم ته خو چې کم موبایل ارزانه دي او کم موبایل چې کم دی دا غي مارکیټ چې کم دی فزیه ولاړ دي او هغه چې کم دی ډاون شي ویني دي نو دې خبره د پارن نه دا ویډیو ته جوړو ما ازوم امید کوم چې دا ویډیو باندې به تاسو پوه شئ تر دې نه بعد چې کم دی تاسو سوالونه پاتې نشي نو مې ماته خدا خبره کړل و چې کله هم موبایل تاسو علي نو ماته ستې ویډیو چې تاسو لوم به ايمي چې کوي په هغه ځای مې چې کوي یا تاسو دکاندار ته وایي چې کله هم ته موبایل لې وته وایي چې یار دې کې ورنټي شته ورنټي ته هم خاله ماته ستې ویډیو چې په نو موبایل کې بالکل نوې موبایل کې چې کوم دی هغه کې موبایل راغلي دی او هغه چې کوم دی ايمي چين دي ډېر مرګور دا مننه ډېر تما خو مې خو بیا هم خلک کمنټ کول کیره د دې څه حل دی او آیا داسې موبایل ته موږ ته خولی شي چې یار د هغې می چینج وي هغې مان چې کوم دی چا شک خو هم نه راځي نو دې دپاره چې کوم دی ما وایي چې یاره دا ویلاګ جوړ کړمه ما سره داسې موبایل پرتې دي چې هغه می چینج دي د مارکیټ ویلیو چې د هغې د اوریجنل کوم ده د هغې سره او زه به تاسو ته ویم چې دا د دې ای می چینج چې د اوس ویلیو سره صحیح ده دواړه خبرې په دې کې زه تاسو ته کوم در پاس سره یو څو موبایل دلته پرتې دي خو زه تاسو سره صرف د یو ریویو کوم اسانه طریقه هم پوهیږم چې تاسو پوه شئ هغې کې ما سره نن دی وای 33 چې کوم دی ویوو کې سیټ دی ډېر زبردست سیټونه دي ډېر ښه سیټونه دي تاسو مارکیټ ویلیو کته هم شي چې د مارکیټ ویلیو څه ده هغه هم تاسو ته پته ولګین سرچ کولې هم شي او زه دا تاسو کوم خبره کوم نو ان شاء الله امید کوم چې دا صبح ډېر زر په دې خبره باندې پوه شي چې یاره زما د خبرې مطلب څه دی یا اوریجنل ریټ کې دي یا آی می چینج څه ریټ کې دي صحیح ده نو دلته ما سره یو سیټ دی هغه تاسو ته ښیم خو تاسو کتی شئ نو دا چې کوم دی د ویوو سیټ دی ویوو او ډېر ښه ماډل دی وای 33 وای 33 دا تاسو کتی شئ ډېر زبردست سیټ دی دا چې کوم دی 84 کې راځي 128 کې راځي او ډېر زبردست او ډېر د کمال سیټونه دي کو تاسو دې پیک کتی شئ دې پیک ما چې کوم دی مدل ته دغه لګولې دی صحیح ده سکریچز په دې نه راځي دې د وای چې کوم دی پدما ما پلاستیک لګولې دی او پرنټ یو نو بالکل صفا او ډېر زبردست سیټ دی صحیح ده بل خبر دا د دې سیټ چې کوم دی دا پینګر دی تاسو کتی شئ دې مارکیټ ویلیو ډېر زیات راکو تاسو ټوټو ګور نو سیټ بالکل صحیح دی دلته اس مسله په گنیشتا مزد دې سیټ خول مطلب زما دا دی پته چرته مارکیټ تلاړ چې اوریجنل دا سیټ ګور سی دا وای 33 تاسو سرچ کولې کوم چې نن سبا انټرنیټ تاسو کې سرچ کولې شي سرچ کې تاسو پته ولګي د دې ویلیو چې کوم دا مارکیټ کې کم اس کم د دا 38-40000 روپے سیکنډ کې ودا تا ته ملاوي کې صحیح دا 38-40 کې ودا تا ته سیکنډ ملاوي کې خو کنډیشن کې چی صحیح دا دا غین علاوه کنډیشن له خراب نه شم ویلې موبایل موبایل پورې خبر د یوز پورې خبره ده نو دا ودا ته ملاوي کې اوس دا موبایل تاسو ما سره ګوره دا پسوې دا صرف او صرف 26000 روپے دي یعنی 26 او 40 یا 38 کې تاسو ته فرق پر 14 15000 روپے ډیفرنس ده بده کې صحیح ده د دې وجه سره د دې وجه دا ته چې د دې روري ايمي چې کم ته چینج ده د دې خپل ايمي نه ده نو خپل ايمي نه دې په وجه چې کم ده 14 15000 روپے ته خپل ايمي نه پر ټیکس نه دی دا شی ودي ته ايمي چینج ده د دې د وجه چې کم ده 15000 روپے په دې کې فرق دی زبر برتا سره خبره کوم کله هم چې تاسو موبایل ال اوریجنل ايمي کې له نو تاسو په چې کم ده پتا لګي دا ولی ارزان شو ولی چې کم ده مارکیټ ډاون شو د دې چې کوم دې مې صبح صبح ادوار نه کې باور نه کې دا کو صبح ته بل چاله ورګي په لږ خرڅې نه هم تاله پیسې نه کوي د دې په وجه چې کوم دې تاسو ته بار بار ویم چې ها دا سټون ارزان دي کم چې د ايمي چینج دي کوم اوریجنل چې کوم دې غا چیرې هم نه دي ارزان شي او بالکل ارزان نه دي یعنی دا چې اوریجنل دې به کم از کم 38000 ریټ او اوس چې کوم دې 25 یا 26000 ریټ دي امید کوم چې په دې ویډیو به تاسو پوه شئ یا چې یاره کومه موبایل ګرانی دی او کومه چې کوم دی ارزان دی دې نه بعد به زه امید کوم چې تاسو به سوال نه کوي کومه سوال نه تاسو کمنټ کولی شي او سیټونه چې کوم ایمي چینج یا ارزان دی کوم چې اوریجنل ایمو کې ټیکس پیدا شوی هغه ګران دی امید کوم چې دا ویډیو به تاسو خوشی ویډیو کوم شي نو مخکې شیر کې چې مرګ ورو مدد شي